ملګرو لک مهرباني کوئ چې لک فالوور لایک نم پته وړئ کنه سړی بازار دی دا د عمران خان کارکنان چې کوم دي مغې راوتي د هغې چغه دا ده سابقه جنرال سیکرٹری پا خان بابا د سواړه د بازار دغه شانتی امیا بچا موجود دی او صوبائی ڈپٹی جنرل سیکرٹری قیصر ایڈوکیٹ هم په دې وخت کې په دې احتجاجي مذاکره کې موجود دی د چملی خودوخیل نه او دغه شانتی د لوتالی نه هم په دې کې کسان شامل شوي دي دغه شانتی په دې کې د خودوخیل نوم کسان نور سره په چملی امازینه هم په دې کې بعضې مرګري شامل شوي زینه ما د دې ناره دا ده چې ریخا کرو ریخا کرو عمران کو ریخا کرو نامنظور نامنظور پی ڈی ایم گورنمنٹ نامنظور ملګرو لږ دې لایک فالوور نه خو ګوتې وړی کنه لږ مهرباني وکړئ ګوته سم وي نو لږه مهرباني وکړئ لږه دې له ګوتې وړه راځه دلته ضلعي انتظامیه زما خیال ده چې دوی ته د احتجاج اجازت نه ورکړي د هغې په وجه باندې
د روډ د بندول اجازه نه ورکې د دې په وجه باندې. دا ممکن نه ده، ځکه ممکن نه ده چې د دې پاکستان تحریک انصاف کارکنان په بونیر کې ډېر زیات دي. ملګرو روان یم پسې، خو ګرمي ده، ځان مې تر اکثریت پک وځه کړه چې ډېره زیاته ګرمي کېږي، او دوی به مجبورن دا روډ بندې د هغې وجې دا ده چې دا یو څند ونه کړي، یو شل نه یو سل نه دا بیا سم راجمه شي. حاضر حاضر لہو ہمارا، حاضر حاضر په دې شکل کې ډېره کامران عمر راغی. او دومره ټیم اوړي دومره تعداد سیوا کی. Make no,
منګرو خلل هم په دقه شکل کې هم چې رقم شنه یاره واغه بیا وشو په دې شکل کې بسړې دا سوچ کې چې یاره دا زمونږ وطن کې جمهوریت ځای ولې نه نشي زمونږ په ځای عمل کې احمد گرو لگ پا لگ پا رو لگو چوڑا ہے انتہائی قانون خلاف ورزی شوی دا په دې کې هغه پراسس ترسره شوی نه دی مونږ وایلیټډ خلک نه یو مونږ له پاکستان سره مینې واره خلک یو مونږ غواړو چې د پاکستان پیمانې ډک شي مونږ غواړو چې قانون صحیح شي مونږ عدالتي نظام هایجیک کول نه غواړو بلکې مونږ میرټ غواړو دا مونږ چې دلته راغونډ شوي یو دې دلاور دا کمچا چې دا فیصلې خلاف راغونډ شي چې دا غلطه ده تاسو دا منې چې دا غلطه ده دوبارہ مہربانی شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانہ پاکستان تحریک انصاف قائدین ہو نوجوانان ہو بزرگان ہو ساسو نظر کو بھی شکریہ ادا کوم جنن تاسو پر ڈیر شارٹ نوٹس پانے چٹول مشران او دیداران پغم خادو کی مصروف ہوں او چې کوم مسلط شوی فیصله رااله او همیشه په دې ملک کې هغه فیصله مسلط شوی دي کوم جنایي او د قانون د بالا رسته د جنگ خلاف وي او زما عزت مندو تاسو ته معلومه ده چې زموږ استاسو په قائد په سابقه وزیر اعظم عمران خان باندې 200 پورې مقدمات درج شو او الحمدللہ نن تاسو مونږ په فار سره په ټوله دنیا کې خبره کولای شو چې زمونږ مشر عمران خان په دې خاور باندې د دور حکومت تیر کړل دی او په 200 کې سونو کې تاسو داسې یو کیس رانه ور چې تاسو هغه دلته مجرم کې تاسو ونی سي تاسو په فیصله واره وای زما عزت مندو نن دلاور خان جج راځي مونږ رول اپ لا خبره کړی دا مونږ کا قانون او دایین د بل نه خبره کړی دا مون د جمهوریت ته مضبوط والی خبره کړې ده او های کورټ جج دا فیصله کوي چې ته پر روان هفته کې د دوی دلایل واوره د دوی ثبوتونه واوره د دوی موکې واوره او هغه د های کورټ فیصله چې لاغه هغه ته صبر نه کوي او دا فیصله کوي چې عمران خان چې نه نااهل دی نو ان شاء الله تعالی پونه رواز ورکه چې هر کورټ نه عمران خان نه اوسه تاسو باندې خپل فیصله باندې نظر ثانی وکړي او په کوم دا د پی ڈی ایم دغه حکومت دا کوم چې باندې خاور مسلط شو دی دبرې د خدایات راځي وو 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 دبرې د خ
پولیس باری نفری دلتا موجود دا پولیس اس انتظامیہ اللہ والی جدلتا احتجاج بشی واقعی رومان کے احتجاج کو لغیر ہو جدلتا انتہائی دیر ازیاتا گنا دا آقا دا عمران خان دا عمران خان دا قطنو دی تیار حالات کشیدہ جی ڈیر زیاد پولیس احتجاج تا دا پاکستان تاریکن کار کانکنان نفری دیا واقعی منبا اخپل احتجاج جاری ساتھ رو دیا وجرہ Yeah.
فیصلے مسلطی کی اسم کو واٹس ایپ فیصلہ پر اسلام آباد کے اوشوا پگینٹا کی دن نپنی میں گینٹا کی پلاور کی گرفتاری اوشوا اس پر واٹس ایپ مو بس 144 لگی انتہائی دا افسوس نو کام نے تے جمہوریت قتل لے ستاس میڈیا پو ستت با سو کو مور ہے عمران خان مٹی جوڑ سے روز ہے کو زمو سرو نے قربانی کی کو زمو وید پکی قربانی کی انشاءاللہ عمران خان مرزا
دلو د انتظامی د امور د لاسا دلته د احتجاج پابندی را د هغې وجه چې د پیسو کوالس لګېدلې ده نو د هغې په وجه باندې هغې احتجاج ته څوک نه پرېږدي او د احتجاجي کارکونه هم اوس په اختیار کې دي مطلب دا د هغې لډور نیولی شوې د هغې په وجه باندې بس پردروم د دې ځای پورې ما تاسو ته ریکارډ وکړو، احتجاج تقریباً ختم دی، پولیس انتظامی